Assalamu alaikum, nen bamanga da FSC first year biology start ko chapter number 1st cell and function khuda chapter number 1st da start ke dulu namakh ke lawan manga biology fusion jo biology manga sata wayu lafaz biology ji kam dir two greek words na ji kam dir derive shwe de yo lafaz de bios bios mean life of life manga living organism ta wayu aw logos means study so it means the literal meaning sho lafzi mana shwa چی پا بایولوژی که منگا لایف ستڈی کو او دا بایولوژی دیفینیشن با منگا سنگا کو تاسو لفظ ساینس او ریدلی دی او دا ساینس چکم دی دیفرنٹ برانچز دی نو بایولوژی چکم دی هم دا دا ساینس یو برانچ تا یو شاخ دی دا برانچ آف ساینس بایولوژی چکم دی را پاسل کی دا ساینس یو شاخ دی ویج ڈیلز کم چی تعلق ساتی ویج دا ساینٹیفک ستڈی آف لیونگ ارگینزم پدی که چکم دی منگا زندہ سر چیزونه سٹڈی کو خو لیکن په ساينسي طریقې سره او یم غدي سټ ډیفینیشن موږ هم شو کولې شي د برانچ اف ساينس ویچ ډیلز وذ د سټڈی اف لیوینګ ارګانیزم یا موږ ویل شو چې ان بایولوژي وی سټڈی لیوینګ ارګانیزم ان بایولوژي وی سټڈی لایف او د دې نه علاوه چې کوم دا سو دا یو خبره ده کوي چې په بایولوژي کې موږ صرف لایف موږ نه سټڈی کوو بلکې موږ هغه فیکٹرز هم سټڈی کوو کم چی لایف افیکٹ کوي اوس لایف موږ څه دا وایو لایف په اصل کې کوم دا د سیټ اف کریکٹرز دی د سیټ اف کریکٹرز دیټ ډیسټینګویش لایف فرام نان لایف لایف چې کوم دا په اصل کې د خصوصیاتو یو مجموعه ده یو سیټ دی او د کریکٹرز یو سیټ دی کم چی جدا کوي لایف لیوینګ ارګانیزم فرام نان لایف نه غیر جاندار نه او دا سیټ اف کریکٹرز چې کوم دی مینیم کېدلی شي او سنگل کریکٹر هم کېدلی شي اوس دا کریکٹر موږ په باره کې خبر کوو چې د کریکٹرز آر دا خصوصیت چې کوم دی د لایف دا کم کم کېدلی شي نو د لایف کوم غو ګورو لایف چې کوم دی د سیل نه جوړي مطلب یا یونی سلولری یا د مینی سیلز نه جوړي ملټی سلولری یا مطلب باډي گروت کې دا هم چې کوم دی د لایف یو کریکٹرز دی دا شانتی لایف آلسو یوز انرژي کوم غو ګورو هر یو سیل چې کوم دی دا انرژي یوز کوي کوم اکټیویټیز چې کار کوي دا اکټیویټیز د فار چې کوم دی انرژي ضرورت وي دا شانتی ریپروډکشن خپل نسل چې کوم دی جاری ساتي خپل نمبر چې کوم دی انکریز کوي خپل ریس اف لایف چې کوم دی کنټینیو ساتي دا شانتی هوموستاسیس هوموستاسیس مطلب دا چې It is the ability of a system to maintain its internal environment just optimum right. مطلب دې خبرې دارې کپارس کا یو باډي دا د دې کوم ایکسټرنل انوایرنمنت دې کوم آوټسایډ دې نو دا بر دې آوټسایډ کې پرس کا څه چینجز راځي نو بیا به کوم دې باډي خپل انوایرنمنت چې کوم دې خپل اندرونی چې کوم ماحول وي هغه به کوم دې کانسټنت مینټین بساتي بل دې بل چې کوم فیچر دې د لایف هغه ریسپیریشن دې مطلب بریتنګ دې سا غستل دي او بل لوکوموشن او مومنت لوکوموشن او مومنت دونه چې کوم دې حرکتونه دي لیکن په لوکوموشن کې چې کوم دې خپل پوزیشن د باډي کمپلیټلی چینج کیږي او مومنت چې کوم دې صرف د باډي د یو پارت یا د یو سو پارت چې کوم دې حرکت کېدلې شي اوس موږ راځو چې کفرس کا سوک لایف سټڈی کوي سوک چې لیوینګ ارګانیزم سټڈی کوي دا کاست ته موږ په انګلیش کې بایولوژیست وایو او کفرس کمینی کسانی نو منگا ورده چکم دی بایولوجیست ورده منگا وایو دا پرسن هو سٹڈی لائف از کالڈ بایولوجیست واسا دا بایولوجیست دا کم چیزون سٹڈی کئی دا سٹڈی اگزامپل پلانٹ سٹڈی کئی دا شانتی انیمالز ہیومن بینگ سٹڈی کئی او مایکرو ارگینیزم سٹڈی کئی هغه چیزون هم سٹڈی کئی بایولوجیست کم چې موږ ته فنیکټ آیز باندې چې کوم دی ویزیبل نه وي موږ چې کوم دی هغه لیدلی شو ویت د هیلپ آف ا سپیشل مایکروسکوپ او دغه مایکرو ارګانیزم بیکټیریا کېدلی شي موسټ آف د پیراسایټس کېدلی شي فنجایز کېدلی شي دغه شانتي ادر مایکرو ارګانیزم مثال په توګه وایرس کېدلی شي ایریسی مزید موږ خبره کوو چې که اوس پرس که دا خو لایف سټڈی کوي پلانټس انیمالز مایکرو ارګانیزم سټڈی کوي خو ردی نه علاوه چې کوم دی د دې لایف سټراکچر به کوم دی هم سټڈی کوي چې د دې باډي د دې سیل سټراکچر څنګه دی ساخت څنګه دی د دې علاوه چې کوم دی فنکشن به سټڈی کوي د دې علاوه چې کوم دی گروث به سټڈی کوي مطلب فنکشن سټراکچر هو سټڈی کوي خو بیا دا سټراکچر فنکشن کاری سره
ادین الیوا مونږ بچکم دی گروت پمږ هم سٹڈی کو بایولوجیست په گروت هم سٹڈی کوي گروت مطلب غټیدل اوریجن مطلب د لایف اغاز یا د یو خاص سپیشی اخاص چکم دی د رچی شنه شوی دی د لایف فصل کې د چی شنه سٹارټ شوی دی ادین الیوا چکم مونږ با ایوالوشن با هم سٹڈی کو فلای کې چکم گریجولی چینجز اکر کیږي ڈیو ٹو جین ارتقا به چکم دی مونږ هم سٹڈی کو ادین الیوا چکم دی مونږ د لایف ډیستریبیوشن به مونږ هم سٹڈی کو چې لایف چکم دی دا څومره چې سپیشیز دی د لایف هغه پلانټس دی که اینیملز دی او نور چکم لایف دی چکم سپیشیز د لایف هغه چکم دی په کم کم زګونو کې موجود وي هغه به مونږ سٹڈی کو د دین الیوا چکم دی انوایرنمنت ان ویچ د لایف لیو مونږ چکم دی هغه ماحول هم سٹڈی کو په کم کې چې یو خاص سپیشیز اف لایف چکم دی اوسی نو دا خو چې کوم دی شارټ کټ خبرې وي د بایولوژي په باره کې او مونږ به چې کوم دی اوس د یو شارټ کټ سفرې سمری بیر د چې کوم دی مونږ کو مونږ وایو چې لپس بایولوژي چې کوم دی را ټو ګریک ورډز نه چې کوم دی ډیرایو شوی دی یو لپس بایوز دی دغه معنی د لایف لوګوز مطلب دا دی چې سټڈی ریزنینګ یا تھاټس او مونږ وایو چې د برانچ اف ساينس ویچ ډیلز وذ د ساينټیفک سټڈی اف لیوینګ ارګانیزم مونږ چې کوم دی په بایولوژي کې چې څه سټڈی کوو دا فصل کې د ساينس یو برانچ دی کوم چې تعلق دی د ساينسي مطالعې سره د لیوینګ ارګانیزم مطلب دا چې موږ لایف سټڈی کوو لیکن د ساينس په بنیاد باندې ساينټیفیکلی لایف موږ څه ته وایو د سیټ اف کریکټرز دی ډیسټینګویش لایف فرام نان لایف لایف چې کومه فصل کې د خصوصیات یو مجموعه ده کوم چې جدا کوي لایف فرام نان لایف لکه مطلب دا چې بل تر تفرس کزما سره د مارکیټ دی نو مونږ کوو چې دا د دې څه کریکټرز نشته دا زموږ سره نه لایک دي او که فرض کړو خپل ځان په اگزامپل کې واخلم نو زما د باډي کوم دي ډیفرنت کریکټرز کېدلی شي بریدینګ کېدلی شي موومنت کېدلی شي لوکوموشن کېدلی شي ریسپیریشن کېدلی شي ای ټی سی نو دا مونږ کوم دي د دې چیز نه مونږ خپل ځان جدا کړو خو دې کریکټرز په بیس باندې دا شاندې کوڅو فرض کړه لایف سټڈی کې هغه تم غوایو بایولوجیست وایي د پرسن هو سټڈی لایف اغه د کوم دی مونږه بایولوجیست وایو او دا کوم چې بایولوجیست دی د سټڈی سټڈی کې ایجی پلانټس بوټي سټڈی کوي د دې نه علاوه چې کوم دی انیملز یا هیومن بینګ سټڈی کوي مایکرو ارګانیزم سټڈی کوي ایټی سی اوس که دا سټڈی کوي نو دا وو سټرکچر به سټڈی کوي د دې نه علاوه چې کوم دی فنکشن به سټڈی کوي ګروت به سټڈی کوي اوریجن اف لایف به سټڈی کوي یا اوریجن اف سپیشیز به سټڈی کوي ادین علاوه کوم دی ایوالوشن به سټڈی کوي ډیسټریبیوشن تقسیم به سټڈی کوي د لایف چې په کم کم انوایرنمنت کې کوم دی یا په کم کم ریجن اف د ورلد چې کوم دی دا لوکیټډ وی د لایف پریزنت وی ادین علاوه کوم دی انوایرنمنت به سټڈی کوي ان ویچ د لایف لیو هغه انوایرنمنت به سټڈی کوي په کم کې یو لایف چې کوم دی اوسیږي خو د لایف مختلف فیچرز چې کوم دی کریکټرز کې دلی شي یو خو چې کوم دی کوم د لایف ته وګورو نو یونی سلولر هم وي او ملټی سلولر لایف هم وي بعض لایف داسې وي چې دغه یو سنگل سیل چې کوم دی ریسپانسیبل وي فار آل آف د اکټیویټیز آف لایف لیکن چونکې ملټی سلولر لایف هم وي د مینی سیلز نه جوړ وي په هغې کې مینی سیلز ریسپانسیبل وي فار آل آف د باډیز کریکټرز فار آل آف د باډیز اکټیویټیز سوری بل چې کوم دی د باډي ګروتھ په موږ سټڈی کوو باډي آلسو یوز انرژي اٹ از آلسو د کریکټر آف لایف دین علاوه چې کوم دی ریپروډکشن په موږ سټڈی کوو هوموستاسیس ریسپیریشن لوکوموشن موومنت سو دیز ار جسټ فیو فیچرز ریلیټډ ټو لایف ویچ آی مین دیز ار د لایف فیچرز ود د هیلپ اف ویچ وی کین ډیسټینګویش لایف فرام نان لایف ضروری نه چې پرس کا فلایف کې د ټول کریکټرز د ټول فیچرز موجود وي صرف یو کریکٹر پکې موجود دی هغه مومنټي بیا به هم چې کوم دی دا باډي به موږ دا سیستم به موږ لایف کنسیډر کوو یا که فرض کړئ ریپروډکشن کوي هغه موږ لایف کنسیډر کوو یا که فرض کړئ ګروت کوي د خپل باډي یا هغه کوم دی یا فرض کړئ خپل نمبر چې کوم دی انکریز کوي سیل ډیویژن کوي نو موږ چې کوم دی د فیچرز په بیس باندې چې کوم دی موږ کمپیریزن شو کولای بیټوین لایف اینڈ نان لایف کته تاسو زما د یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ نو پلیز کایندلی زما د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې به مونږ دا ټاپک چې کوم دی سیل سټرکچر اینڈ فنکشن مونږ به چې کوم دی فرست اف ال لول به مونږ په نیکسټ لیکچر کې د سیل په اړه کې خبرې کوو الله حافظ ثانک یو